السلام علیکم محترم لیدونکو، ستړي مشای پام وکړئ د پښتو میډیا څخه د نن ورځې تازه مهمو او وروستیو خبرونو ته. بسم الله الرحمن الرحیم. زرداری له امیر خان متکی سره پر ګډو ګټو خبرې کړې دي. پاکستان وایي چې د بهرنیو چارو وزیر له افغان سیال سره د دواړو هیوادونو پر ګډو ګټو خبرې کړې. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت لخوا د وري په شپږویشتمه د شپې ناوخته په یو خپره شوي خبر پاڼه کې راغلي چې د بهرنیو چارو وزیر بلاول بوټو زرداری له خپل افغان سیال امیر خان متکی سره ټلیفوني خبرې کړې. سرچینې دې ته کړي په دې اړیکه کې دواړو لورو پر یو شمېر ګډو ګټو خبرې او بحثونه وکړل. په خبر پاڼه کې راغلي په دې خبرو کې د بهرنیو چارو وزیر بلاول بوټو زرداری او دلبیادی او باثباته سوله ییز او سوکاله افغانستان لپاره د خپل هیواد ژمنتیا څرګنده کړه. د افغانستان سرپرست حکومت د بهرنیو چارو وزارت تر اوسه پورې اړه رسنیو ته څه نه دي ویلي. د پاکستان د مذهبي چارو مرکزی وزیر ترافیکی پیخه کې مړ شوی دی. د پاکستان د مذهبي چارو مرکزی وزیر مفتی عبدالشکور په اسلام آباد کې د یوې ترافیکی پیخې له امله ژوند له لاسه ورکړی. پاکستاني رسنیو د وري په شپږویشتمه د شپې ناوخته د اسلام آباد د پولیسو په حواله خبر ورکړی چې دا پیخه ماخوستن ناوخته شوې ده. سرچینې دې ته کړي چې مفتی عبدالشکور له میرټ هوټله د چارو ادارې لور ته روان و چې په لاره کې موټر ټکر کړی دی. پولیسو ویلي چې د مذهبي چارو وزیر په خپله موټر چلاو کله چې له هوټل راوځلي یو بل ډټسن موټر ورسره ټکر کوي. د راپورونو له مخې هغه لومړی سخت ټپي و خو وروسته یې په روغتون کې ساه ورکړې ده. هغه د پاکستان د مشهور مذهبي ګوند جمعیت علما اسلام چې مولانا فضلرحمن مشري کوي غړی او له قبایلي سیمو څخه د پاکستان د ملي اسمبلۍ غړی هم و. د افغانستان سرپرست حکومت سوډان کې پر تاوتریخوالي اندېښنه ښودلې ده. د افغانستان سرپرست حکومت د بهرنیو چارو وزارت سوډان کې پر تاوتریخوالي اندېښنه ښودلې او غوښتنې کړي چې په روژه کې دي د وینې له تویدنې ډډه وکړي. د بهرنیو چارو وزارت ویان عبدالقهار بلخي د وري په شپږویشتمه د شپې ناوخته په یو ټویټ کې ویلي چې په سوډان کې د تاوتریخوالي وروستي اندېښمنوونکي وضعیت له امله د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت په هغه هیواد کې له ښکېلو اړخونو غوښتنه کوي چې تاوتریخوالی پای ته ورسوي څو د روژې په مبارکه میاشت کې د سوډان مسلمان ولس وینې توی نه شي. سرچینې زیاته کړې په پیل کې د تاوتریخوالی ظاهرا کوچنی بسر کې وي خو وروسته له کنټروله د وتلو کړکیچ لامل کېدلی شي. د بهرنیو چارو وزارت دې ته په پام له ښکېلو خواوو غوښتنه کوي چې له زغم سیاسي حکمت او تعقله کار واخلي او ستونزې د خبرو او تفاهم له لارې حل کړي. د یادونې وړ ده چې د سوډان پلازمینه خرطوم کې د چټک ملاتړ نیمه پوځي ځواکونه او دغه هیواد د دولتي ځواکونو ترمنځ نښتې روانې دي او تر اوسه ګڼ شمېر دولتي ودانۍ نیمه پوځي ځواکونه قبضه کړي دي. مالی وزارت وایي چې له ګمرکونو څخه تر ټاکلي حد پورته عواید راټول شوي دي. مالی وزارت خبر ورکړی چې تیر کالی د ګمرکونو ریاست له لارې تر ورکړل شوي حد پورته عواید راټول کړي. له یاد وزارت څخه په خپره شوي خبر پاڼه کې راغلي چې تیر کال ګمرکونو ته شپږ نوي میلیارد افغانۍ هدف ورکړل شوی و چې د تیر کال په کب میاشت کې پوره شو. د سرچینې د معلوماتو پر اساس تیر کال له ګمرکونو څخه په ټولیز ډول یو سلو یولس اشاریه پنځه میلیارد افغانۍ عواید راټول شوي چې له ټاکل شوي هدف څخه پنځه اشاریه اته فیصده لوړ دي. په خبر پاڼه کې راغلي چې له یادو عوایدو څخه څلور نوي اشاریه اووه ویشت میلیارد افغانۍ له وارداتو، پنځلس اشاریه څلور میلیارد افغانۍ له صادراتو او دوه اشاریه صفر دوه میلیارد افغانۍ له بهرني ترانزیت څخه ترلاسه شوي دي. اقتصادي مرستیال وایي نږدې راتلونکي کې به هیواد کې سترې پروژې پیل شي. د رئیس الوزرا اقتصادي مرستیال د ګلبهار رغنیزې پروژې پرانیست غونډې ته ویلي چې افغانان به په نږدې راتلونکي کې په هیواد کې د اورګاډي پټلۍ غځولو او لویو لارو د بیا رغونې د سترو پروژو شاهدان وي.
نوموړي همدار د هیواد بهر افغان صنعتکارانو او سوداګرو ته بلنه ورکړه چې هیواد ته رستانه شي او په خپل هیواد کې پانګونه وکړي، ځکه په باور یې اوس په افغانستان کې د پانګونې لپاره ښه زمینه برابره شوې ده. یادې غونډې ته د سوداګرۍ او پانګونې خونې رئیس یونس مومن وویل چې په هیواد کې د افغان پانګوالو له لورې په مختلفو برخو کې پانګونه ورځ تر بلې د ښه کېدو په حال کې ده. د هیواد په ځینو سیمو کې د اوبو لوړېدو او سیلابونو راوتلو اټکل شوی دی. د اوبو انرژۍ وزارت وایي چې د افغانستان په هغو سیمو کې چې سیندونو ته څیرمه پرتې دي، له نن څخه تر چهارشنبې پورې د اوبو د لوړېدو او د سیلابونو د راوتلو اټکل شوی دی. دغه وزارت په یوه اطلاعیه کې ویلي چې د افغانستان په شمال ختیځ او ځینو مرکزي سیمو کې د سیلابونو د راوتلو اټکل شوی او سیندونو ته څیرمه استوګن کسان دې په دې موده کې د سیندونو پر غاړو له تګ راتګ ډډه وکړي. د هوا پیژندنې ادارې د بې وخته اورښتونو او سیلابونو د راوتلو یو علت په نړۍ کې د اقلیمي بدلون اغیزې بللې دي. روسیې په افغانستان کې د ټولګډونه حکومت پر جوړېدو ټینګار کړی. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر وایي چې د سرپرست حکومت په رسمیت پیژندل هغه وخت شونی دي چې په افغانستان کې پراخ بنسټه حکومت جوړ او د ښځو او نجونو حقونه رعایت شي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاروف دغه څرګندونې په سمرقند کې د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو له غونډې وروسته په یوې خبري غونډه کې کړې دي. سرګی لاروف له سرپرست حکومت سره د روسیې او دغه هیوادونو د اړیکو پر اړتیاو ساتلو ټینګار کړی دی. سرګی لاروف د افغان سرپرست حکومت ترکیب ټولګډونه ګڼي او وایي چې د سرپرست حکومت په رسمیت پیژندل د ټولګډونه حکومت په جوړېدو د رای حق ته په درناوي زده کړو کار او بشري حقونو پورې تړلې دي. او وروستۍ خبر دا چې ملګري ملتونه افغانستان کې له بې سرپرسته کروانګرو ښځو سره مرسته کوي. د ملګرو ملتونو د کرنې او خوړو سازمان وایي افغانستان دغه سازمان بیړنیو پروګرامونو ته اړتیا لري. د کرنې او خوړو سازمان مسؤلین زیاتوي چې په تیر کال کې د افغانستان په کلیو او بانډو کې له شپږ میلیونه کسانو سره مرستې کړي دي. دوی ډاډ ورکوي چې په افغانستان کې به له هغو ښځینه کروانګرو سره چې د خپلو کورنیو سرپرستۍ پر غاړه لري د نغدو پیسو مرسته هم وکړي. بل خوا د کرنې او مالدارۍ خونه وایي چې د سیلابونو بهېدو د کروانګرو ستونزې زیاتې کړي دي. د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې سازمان وایي چې له افغانستان سره د حیواني خوړو په برخه کې مرسته کړې ده او له ښځینه کروانګرو سره به دغه سازمان مرستې روانې وي، خو د ښځینه کروانګرو د ټولنې رئیس وایي چې دغه سازمان مرستې نه دي ترلاسه کړي.